د کابل جلال آباد دوهم لائن سړک دغه سړک چې د جلال آباد ل ښاره پیليږي او شاوخوا 150 کیلومتر اوږدوالی لري د فواید امیر ریاست معلوماتو ل مخې په دغه سړک 160 ملیون ډالر لاګ اخترازي چې د نړیوال بانک لخوا ورکول کیږي خو نیو وخت د شاوخوا درې کال وړاندې کار پیل شوی د دا قرارداد اصلي نیټه هم بشپړ خله هم کار نه بش دی بشپړ او خلک یې لګنو ستونز سره لاس او غریواندی دو ننګره هر ځي اوسیدونکو د دغه سړک په کارني وک کوي او وایي چې کار ډیر وخت ګیر دی او دغه چاري خلکو ته غنيستونه راولاړي کړي مشکل امدا ده خو ډیر غوړی تاسو خپل ګوري چې ګرد ده او زمونږ د قانون خراب شو چاته مونږ ته تروس چاته وان ورکړي نه ده نو تاسو چې نو ورکو دغه سړک جوړ کړي چې مونږ خپل کاروبار صحیح وکړو تو ادری کله کیږي په خلکو باندې کورونا دکانونه پلچکونه دټولې وجار کړې دي او د کار اندازې نه لګيږي ډېر ساحه تخریب کړي ده او غرد او دوډیو د غبار د ډېر خلک مریضان کړه او دوی ورسکار کوي دوی ورزکارو کې بیاي وځمونی او لګيو چې کارو کې لګولځ کې کارو کې دیو مخنه کار نه کوي کله چې هم یا څڑک باید د 2018 سم کال په اپریل میاش کې بچ پړ او غټ یا خښتنه تسپارل شوې وي خو دا چې د قرارداد وخت هم بچ پړ شوی لای هم اتیه سلنه کار پاتې دی د نن غر هرده فواید د اميریات مسولين وای چی د یاد سړک له جوړون کی شرکت سره یو قرارداد تمدید شوی او دا دی ورکل چی پر اتلون کوشش پګومیاشت کی به د یاد سړک پاتې چاري هم بشپړی شي هم دا رنګ دغه سړک سختمنی چاري باید په 2018 کال په اپریل میاشت کې تکمیل شي وای د مشکلاتو په اساس باندې دغه شرکت ته شپګ میاشتې وخت تمدید زماني ورکل شو ترڅو پ شپګ میاشت کی د د نیم کال کورنه وم پر شکله سره بشپړکی او سرک بهربرداري توس پرلشي نو مودي زیاته کړی چې د سړک دواله خو او ته د خلکو د زمکو د استعمال چاري هم رواني دي او د سروي د بشپړیدو ورسته وټولو ته پیسې وایکل شي هم درنګ د سیملاک سنځي درلودي غاسمن الله کستونځه هم تریاه د پوری حل شي وي دي حته مو کړ په دې تړاو د دغه سړک د جوړون کی شرکت له مسولینو سره هم وغږی یو خو د بیا زلي حث ورسته هم بریالي نشو د کابل جلال آباد دواهم لین سرک دا هغه سرک دی چې 4 په 2014 میلادي کال کې پیل شووی او تا کل شو چې دغه سرک 4 د 2019 میلادي کال اپریل میاشتې په ایتور سیږي خله هم برخلیک نه دی معلوم او دغه سرک حما غسی وران او ویجاړ پروت دی فقیر محمد فقیر زئی انکاس رادیو تلویزیون ننګرهار کګي ول سوالی